یو مشهور اوخیار دی هغه وایي وی خپل اولاد ته بهترین تربیت ورکا، داغه د سہولتونو فکر ډیر مکه و، داغه د تربیت فکر ډیر وکا. ځکه وی دی پرندو ته وګوره، وی دوی خپلو بچو ته د الوتلو چل زده کی، بچی به په خپله باندې ځان له د کورونو جوړولو چل په خپله زده کی. کله چې د پرندو بچي وشي چې لږ غټ شي بس د ګونسلې نه او د جالې نه غزار کی، وایي زه یې په مغه مغه که دا همدلته همداسې پرېږدي نو دا به معذوره پاتې شي، الوتک به زده نه کي. نو د دې وجې نه هغوی د ګونسلې نه بار غزار کی. بیا تاسو وګورئ که عزتمندو دا بچي د وزرو والا بچي د مور هغه کور ته واپس نه راځي، هغوی ځان له په خپله باندې خپل کورونه جوړ کړي. نو دی وجې نه وایي بچو ته تربیت ورکا، که هغه د دنیا تربیت یو که د آخرت دواړه وله ورکا. د دکاندارۍ ورته صحیح چل وښایه چې ستا بچی سبا چا ته لاس ونه نیسي، او دینداري ونه ورکا چې په قبر کې به وال ونه خوري، او هلته د الله په دربار کې ستا خلاف ستا ګریوان ته لاس نه کېږي چې دی زما پلار ما ته دا تربیت نه دی راکړی چې ته به ظلم نه کې، ته به مونځ او دس کې، زکات به ورکې، حج به ورکې، اخلاق به کې، دی ما ته نه دي ویلي شرطه. نو دې وجې نه عزتمندو دواړه تعلیمونه وله ورکه، عصري تعلیم هم وله ورکه، او که عصري تعلیم وله نه ورکې کم از کم اخلاق ورته زده که، او کنی دکاندارۍ چل ورته زده که. ډېر تعلیم یافته خلک دکاندارانو سره نوکرانی. د تعلیم نه داسې د سونې مرغۍ مه جوړوئ. تعلیم ښه شی دی، حکومتونه معیشتونه پې ډېر ترقي کوي، خو چې ستا زوی سرکوز یې د تعلیم نه کوي نو د دې د وجې نه پوډري او چرسي خو ترې مه جوړوه که نه، دکان ته هم نه پرېږدي خلک، وایي دا تعلیم له نه ځي. نو ځکه تعلیم یافته نه شي نو تالي سټی خو به شي که نه، یعنې داسې تالي کې به داسې خوراک پیدا کړي چې خپله به هم سټي او بچو له به هم ورکوي. نو د دې وجې نه د خپلو بچو نه عزتمندو په وړو وړو خبرو باندې مه خفه کېږئ. اکثر اولاد عزتمندو د خرابتیا وجه پلاری، پلاری ټینشني، هغه خپل ټینشن په خپلو بچو ورچوي. هلکه د بچو د ټینشن وخت نه دی، ټیک د تا خپلې مزې چرسي کړي دي، اوس بچو ته د سهولت والا خبرې کوه او دوی له چې کوم دی ډاډ ورکوه، دوی له حوصله ورکوه، او بعضې وړو وړو خبرو باندې چشمپوشي کوه، سترګې پې پټوه. دا ټولې قیسې تا کړي، ته خپل داستان وګوره که نه څه دي کړي. مطلب دا نه دی چې مکمل ازادي ورکا، مکمل ازادي به هم نه ورکې. یو هوښیار ویلی دي وایي بچو باندې نظر د شیر ساته، بچو باندې نظر د شیر ساته او نوړی وله د سونې ورکوه. خوراک څښاک او د دې نورو څیزونو پې خیال ساته چې صحت یې خراب نه شي، دماغ یې خراب نه شي، خو نظر پې د شیر ساته، روب لاندې ساته. وال ټکولو سره څوک په روب کې نه راځي، ګین دي جیلونه چې دا څومره کسان راوځي دا ټول به صحیح کېدی، ګینې هغه نور هم خرابېږي. وال ټکول څوک نه سمیږي. ها وال ټکول د دې دپاره قانونا چې کوم وي هغه دې دپاره وي چې نور کسان ورسره سم شي. دا د ده که دا ورسره سمیږي او که نه سمیږي، خو چې بل سړی دا کوتکي ویني نو به سم شي. هلکه وایي سړی خو وله ډېر حکومت کې خو ډېر روانې کوتکي سړی وایي او په کوړو یې وایي او لاس ته کټ کوي، نو دا سزا زمونږ په نسبت باندې دا زجري سزاګانې دي، دا د بل د صحیح کولو دپاره دي چې دا نور کسان ټیک شي. بهرحال عزتمندو د دې خیال ساتل پکار دي. نو اکثر چې انسان خرابېږي د خپل ځان د وجې نه خرابېږي، یا د خپلو بچو د وجې نه خرابېږي، یا بچی د پلار د وجې نه خرابېږي، یا فیملی د خپل تربور د وجې نه خرابېږي، خپل ځان د خپل لاس د وجې نه خرابېږي. دیو جن الله قرآن پاک کې وایي ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدیکم. دا څومره فسادونه چې راځي که نه دا ټول ستا په لاس کې دي، دا ستا د وجې نه دي، تا دا کارونه کړي دي. دا څومره ګناهونه چې موږ کوو، یو ته کې، دوه زه کوم، درې بل کوي، څلور بل کوي، پنځه بل کوي، دا ټول راجمع کېږي او دا داسې د ګن په شکل باندې اسمان ته خیږي. سوچ کوه دلته یو سړی سیګریټ څکي، تا ته داسې بوکې وایي ورک شه هلکه، دوړه دې راله او لوګی دې راله پوزه کې دننه کو. هغه وایي زه خو هم دننه کومه که نه، دې کې سره څه نه کېږي. نه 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 داسې ونه کړي،
نو سوچ کوو چې د دنیا دا ټول لوګي د ګناونو په شکل کې او د غن په شکل کې راجم شي او اسمان ته خیږي دا قسم رب کریم ډیر زیات رحم او کرم وکي خلق دعاګان یو کې ګناګاران بیم په باران راووري ګناګاران خلق دشمنان خلق دعاګان یو کې لکشان بس هغه مخ دغه کې عاجزي اظهار وکي الله واپس باران راولي او الله وی ويعفو عن كثير زما بنده ډیر ګناونه ورته موږ هم د سیم معاف دا او داس په وو باندې مستا ګناونه موږ معاف کوو ته چې چاته خل چینګه کې ورته خاندې بدیم دی ګناونه صدقه ثواب دل در یو سره ته سلام کی درته وعلیکم سلام سیاسی سلام دی بهم دل د دې اجر درکو اسی سیاست د پاره دی کړی سلام مته دی چې ګورم به د سره بچ چیرته برازي کنه یو دسی سلامي چې مهرباني ز تابعدار یو داسي چې ګورم به د سره چرته به زما ته چړې لاندې راځي په دې الفاظو د لبیم الله ثواب درکې خپل بچی له روټي ورکې ثواب د الله درکې خپل خځې سنگار بندوبست کې د کپړو بندوبست کې دغه د روټي غم کې الله تعالی ثواب درکې څومره رحیم او کریم دی خپل خېټې د پارټول ورځ لګي او الله تعالی ثواب درکې وې دا ستا عبادت ته نور څه غواړي وې دین سخت دی کم دی سخت دی د خپل خېټې ته نور د پاره لګي او د دې لپاره پراټي جوړې او روغنۍ جوړې او الله تعالی به هم ثواب درکې نو د دین آسان دین خو یو ځکه نشته خدا طریقه دا کمی چې ته د تنور ډکې دا کاروبار کې د دې لګه طریقه ظلم بل سره مکوا دوکه بل سره مکوا دا رزق لږ په صحیح طریقې سره وګټه چې کم شی دی ویلې دی همغه شی ورکه چې کله دی روپۍ ویلې دی همغه نیټه باندې روپۍ برابرې کا که د سره نه اسکیوز وکا جی معافي کوه ما سره نه وي زه تا ته پټېږم بل له زړه مه خوره یو سړي نه چا تپوس وکړو وایي دا سوال خلک څنګه غواړي دا خو ډېر ګران کار دی هغه ویل دا ډېر آسان کار دی که ځان نه سوالګر جوړې او پریکټس کې وایي څنګه آسان کار دی وایي چا له قرض ورکړه په خپله به سوالګر شي غټ سړی غټ ملکي غټ دکانداري چا له سوال ورکړي بیا ورته سوالونه کوي دغه خیر دی که نه زما پیسې راکړه وایي د سوال هم دغه طریقې دا خلک چې د لاس نیولې او دا توین زوین کېږي ورته وایي دغه طریقې کې د سوال قرض هغه سیز دی چې پیغمبر وایي چې دا قرض حسنه دا نیکي ده نن د هغې نه عزتمندو لانجه جوړه شوې نیکانو خلکو سره خلک شریکېږي ښځو سره اوس خلک شریکېږي د دې وجې نه وایي د ده څوک تپوس نه کوي مولا سړی دی بس شریک شو سره پیسې تي وه څه تپوس بیا کوي کنځل هم نشي کولی ردې بد هم نشي ویلی ما نه څو کسانو پیسې والي ښه نیکان خلک ښه مالداره خلک اوس د شمول هغه بد ردي نه راځي هغه چل نه راځي کېدای شي د موبایل باندې دا بیان واوري او پیسې راولېږي څه پته لګي نو بهرحال عزتمندو نو انسان چې خرابېږي د خپل لاسه د خپل کوره د خپل بازاره د خپل فیملی د خپل ملک د خپل قانون د وجې نه خرابېږي دا څومره ظلم دی هغه ماشوم ته مور ویلي بچا دا پی ګرم دی دا چیک ګرم دی مسکه بچا د مورې خبره نه مده چې ویس کله ټوپې شروع کړو پپو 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 ماشومان وایي پپو وسوځېدم هغه ورته بچیا پپو خو په خپله پپو وسوځېدي په خپله لاسه وسوځېدي ما خو درته ویلې چې مه کوه دا نوجوانان هلکان دي نن سبا تجربې کوي پلار ورته وایي بچیا دا کار موږ تجربه کړی دی دا مه کوه نه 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 ستا خپل قسمت زما خپل قسمت خبره په قسمت راواړئ نو هغوی زما په قسمت کې هم تاوان و انشاءالله ستا په قسمت کې هم تاوان دی همدغه قسمت دی که نه چې یو کار خراب دی او تجربه شوې ده نو بس ولې هغې باندې ډغرې وې سر ځان له ماتې زموږ مشر استاد به موږ ته ویل بچیا وایي موږ چې کوم کارونه کړي دي او موږ کومې تجربې کړي په دې تاسو تجربې مه کوئ ځان له سرونه مه ماتوئ زموږ سر پې ټوټې ټوټې شوی دی د دې نه مخکې کارونه وکړئ که هغې کې غلطه هم شوي هېڅ خبره نه ده هغه نوی کار دی که تا پکې تجربه وکړه سر دې مات شو هېڅ خبره نه ده خو چې په کومو کبرو باندې سلو کسانو تجربې کړي یا په هغې باندې خپل سر ولې ماتې د مشرانو خبره منل پکار بعضې مشران خپل کشران دا د تجربې نن درته عام خبرې کوم معاشره کې تکلیفونه دي موږ ته خلک ټلیفونونه کوي ټول د یو بل نه تنګ دي نوجوان دی یو تجارت کول غواړي یو نوې تجربه کول غواړي پلار یې منې کوي نه
جی تا سره پیسې دي پلاره دا پیسې راکړه دې کاروبار کې نه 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 سبا حالات خراب دي نو په دې پیسو به څه کې حالات خراب دي که ستا د جب نه څوک پټي کړي نو بیا به څه کې په خپله وایي چې حالات خراب دي نو بیا که دا ټولې د نه څوک په یو ځل ویوړي نو بیا به پې څه کې نو د دې نه خو دا تجارت ښه دی که نه دا بچی به دې که ویم بیلي کم از کم تجربه به پیدا شي علم به زده کړي د کاروبار نو دویم ځل به په شا باندې بیا دوکه نه خوري او په مارکیټ کې به د یو مقام جوړ شي یو نوم به جوړ شي هلکه پلانې سړی د دومره روپو کاروبار کوي تاوان یې مو کو پروا نشته دا د اعتماد خبرې دي دې وجې عزتمندو په خپلو بچو اعتماد کوئ خیر د ډېرې پیسې نشي ورکولی چې څومره ستا وس کېږي چې دا ضایع هم شي په دې څه نه کېږي دومره خو پې کم از کم یو اعتماد کوئ که نه په دې نوجوانانو باندې نو دې وجې نه هلک ټول عمر کاروبار لځي راځي د نوکر په شان او غریب ته چې کوم دی د یو روپۍ اختیار نه کاوم بعضې کس کاوم ځان له نشي ویلی په خپله خوا تر څو پورې چې پلار ورته کاوه نه ویلی داسې شي دا څه ژوند دی او د کروڑ روپو دکان کې ناست دی غریب ډېر کسان داسې دي عزتمندو هغوی باندې بچو باندې به کاروبارونه نه کول که هغه د هر څه د وجې نه بعضې سړي په بچو باندې زړه خوږېږي یاره بس زه کومه خیر دی مړه دوی دې نه کوي نه ته په ځان باندې زړه باندې خوږې بوډا سړی هغه نوجوان دی د خر په شان بدن کې طاقت دی خلار دی کار کوي که نه ته ځان باندې رحم وکړه چې روزې له پکې ځه تعلیم ته پکې کښېنه مونځ پکې کوه دته به ته به کار کې بچا او دې سره بدن ویښه کېږي دا باډي بلډران پردی اوسپنې اوچتئ او هغوی له پیسې ورکوي خو کار دی که نه اوچتول او ښکته کول د دې په ځای باندې ګیډي ولې نه اوچتې ته به پکې پیسې ګټې نو دې وجې نه عزتمندو خپل کشران ډېر مه تنګوئ څه نه څه تجربې دپاره هغوی له لږه لاره ورکوئ رو ورکوئ زه به چې چین ته لاړ شه دا پیسې یوسه ته ورشه د جم نه او د باړې نه خپله کپړه راوړه ورشه کراچۍ ته لاړه شه چې دې ځل څه کې خیر دی که نه پوهېدې ما ته ټلیفون وکړه ګینې هلته پلانې شته د هغه نه ځان پوه کړه یا ماله سیمپل یې راولېږه هلک تکړه کوئ په پیسو به مزې وکړي عزتمندو صحیح ده که نو اکثر انسان چې خرابېږي د خپله لاسه خرابېږي تاسو ګورئ عزتمندو وایي اوسپنه چې خرابېږي د خپل زنګ د لاسه خرابېږي ګینې اوسپنه د چا پلار هم نشي ماتولی خو چې کله اوسپنې ته خپل زنګ ولګېږي بس دړام چې هغه ټول عمارت هم راپرېوځي غټ لرګی څوک یې لس کسان یې نشي ماتولی خو چې خپل دننه وینه ورته ولګېږي او چینجې ورته ولګېږي نو هغه لرګی په خپله څه کې ځان سره ټول بیلډینګ هم رامات کړي انسان د خپله مشورو د لاسه د غلطې مشورو د لاسه غلط سړي سره مشوره مه کوه مشوره به چا سره کې حلیم علیم داسې کس چې صبرناک کسي داسې کس چې علم والا کسي مطلب هغه فیلډ کې علم لري ضروري نه چې ته ملا له راځي کاروبار مشورو سکې هغه کوم دکانداري چې کې هغه کې ماهر کس له لاړ شه استخاره وکړه 2 رکعته مونځ وکړه او زه به ټول کسان دکانداري کوي ستا بچی هم دې کوي هېڅ تاوان پکې نشته دی او چې تاوان دې وکړو نو پښتانه وایي ګټه تاوان رور او خور دي دایي یو ځل یو کس و د یو مالداره سړي زوی د بادشاه زوی د بادشاه یو باز و باز هغه ډېر زیات لاټ پیار سره ساتلی و هغه باز ډېر قیمتي باز و خو هغه الوته نو بس داسې د فیشن یو ټوټه وه یو فیشن پیس و نو هغه ویل څه به وګورو په کله ناکله چې داسې پاڅېږي وخوځېږي دا وزرې مزرې وخوځي ډېر ښایسته ښکاري یا ماله څه داسې ښکار راولي ډېر علاجونه د حکیمانو نه وکړو نه صحیح کېدو یو ځل چېرته یو زمیندار سړی ساده سړی راغلی و او بادشاه اعلان کړی و لکه که زما د دې باز علاج چا سره وي نو زه به وله پیسې هم ورکړم خو چې دا لږ صحیح شي او چې دا الوتل زده کړي هغه زمیندار ویلې زه یم که نه اول ته خو زمیندار سړی ته په څه پوهېږې 2 درجې سکول دی نه دی ویلی او ټماټر پیاز کاری او دا کې ته په څه پوهېږې هغه ورته ویل جي کابل دې پکار دی که مڼه هغه ویلې مڼه مې پکار ده ویل بس بعد به دې ټیک شي نور څه غواړې نو مخکې دې په ډېر خرچې کړي دي نه ټیک شوی ویل زه ټیکې که نو وایي جي سبا له به ټیکي ویلې مړ یې نه کړي نو ویل نه انشاءالله مړ کېږي به م نو صحیح به مې هغه چې باز بوتللو په خپل پټو کې چې کومې ونې وې په هغې د پاسه یې کېنو پهله ورته اشارې مشارې کولې دانې ورته واچولې غنم یې ورته واچول ورو هغه خو د بادشاه د لاسو غټ شوی دغه وغه لاندې غنمو پسې چېرته راکړو هغه ټیس په ډبله یې چېرته ماتېدو هغه ویل دا دانې به ما له خولې له راوړې وروره زه به دا داسې دانو پسې نه ځم
اخر کې د زمیدار سوچو کو چې په کم خاخ باندې دا باز ناس دو کنه اقا شاخي ورته کینچی کو چې ورته اره کو چې هغه خاخ مات شو او دا سرخکته کو نه پورته را لاندې را خطا شو بس په خپل وزري وخځولې لاړې مزیدار یو بل ونه باندې کې راستو پسیله تازه شو بس باز یې ته وړلو بس ویل جی باز دې صحیح شو به چې باز ته اشاره وکړه غویل ولد بادشاہ د سره چرته کارونه کی قینچی دی نه کی بس در بچ کنه دانه په ځلان دی را کوزیه دوه مزیدار محل کې بغیر زیدو راګرځي او د ظالم بچ په دی یو ورځ کې دې پیسې وکړه ویلې بادشاہ دا تخپل پرواز ته نو پرخه د په بل باندې مکمل باور کوله چې بادشاہ شته کنه تیار ملاویږي نو بس کې نه دا د خپل پرواز عادت کا او د په پرواز کې تا کو ته هیرا واستوا د ته نقصان هم تا ور کړو دي تیار خوراکونه دي تا ور کړو من مولیان ولی بل کار نشو کوله من تیار خواره یو بس تیار الوا ملاویږي څه کو دیو جن مولا بچ ته غټ گاډي کې ونه ګرځي چې کم د څه دغه گاډو چې د خزي کې بکینې یو ککینې نو خلک وربوري خان دی لکه دغه ته خیر دی مولوی صاحب ته خیر دی نو دا من په خپل لاس خپل تاوان کړی دی چې من بس صرف ټول عمر الواګانو ته او کفنونو او خاتونو ته تیر کړی دي او چې کوم مولیان عزتمنو پرواز کوي تلار شه هغه مولیان مدرسو له زکاتونه ور کوي او پورا پورا غټ غټ مدرسې چلای نو د دې وجې نه وایي اوس په د خپل زنګ د وجې نه خرابېږي دغه رنګ انسان هم څوک نشي بربادولی انسان خپل سوچونه خپل عمل او د نورو نه چې کوم تړلي امیدونه یې دقه څیزونه انسان تباه کوي پلار مې شته که نه نو که پلار دې سبا چپه شي نو بیا غریب له چل نه ورځي بیا هغه مور غریبه په کورونو کې لوښي انځي او دا سرکوزې غټوي او تعلیم پې کوي ځکه ده له چل نه ورځي د انګریزان خو د ښځو غم هم کوي هغوی ښځو ته هم کارونه وښایي خو مونږ یو نه د ښځې دپاره الله پلار هم پیدا کړی دی که پلار یې نه خاوند یې پیدا کړی دی خاوند نه زوی پیدا کړی رور یې پیدا کړی دی هغې په ډېرو کسانو باندې تقسیم کړې ده د هغې ضرورت نشته خو سړي دپاره داسې نشته ها سړی معذور وي سخت بیمار وي ډېر بوډای بیا د دې نفقه په پلار په زوی په رور په دې خلکو باندې ده هسې نشته نفقې ځان له به پیسې ګټي او د بل چا نه به امیدونه نه ساتي وجي دا زما رور دی وی په دې خبره باندې یو خیار سړی وي مه دوکه کېږئ جی دا زما رور دی آی ایم یور برادر زه ستا رور یم ډونټ وري ما نه بلکل ونه یېرېږي پروا مه کوه رور دې شته وایي چې کوم سړی درته وایي چې رور دې شته وایي تپوس دې وکړه چې رور یې خو که حابیل یې که قابیل یې رونه دوه قسمې د آدم علیه السلام دوه بچي دواړه رونه خپل منځ کې یو حابیل و بل قابیل ویل رو خو مې خو قابیل رور یې که حابیل رور یې که حابیل یې نو ډېر ښه سړی او که قابیل یې نو هغه قابیل راپاڅېدلی او هغه خپل رور یې وجلی و هغه رور مې نه شي چېرته دا ګوره دا خبرې خلکو هسې نه کړي نو د دې وجې نه عزتمندو دې خبرو ته دا د هوښیارتوب خبرې دې ته خیال ساتل پکار دي دویم عزتمندو زمونږ په ملک کې حالات ډېر زیات خراب دي کرپشن د وجې نه د ټیکسونو د وجې نه ډېر نوجوانان بار ملکونو ته ځي او زنده‌باد هغه نوجوانان چې کوم بار ملکونو ته تلي په صحیح طریقې سره هغوی لکونه او کروڑونه روپۍ زر مبادله او پیسې خپل ملکونو ته رالیږي ملک ته هغوی د ډېره فایده ده خو د هغوی عزتمندو ځوانیانې خاورې شو ځوانیانې لارې ورژېدلې پردي ملکونو کې د پردي عربیانو او د انګریزانو قسم دی په یورپ کې مسلمانان بچي د خنزیر غوښې خرڅوي او عیسایانو ته مخې تږدي او موږ نه تپوسونه کوي چې مفتي صاحب زه د خنزیر غوښې خلکو تږدمه او شراب خلکو تږدمه چې زما دا پیسې به جایز وي که نه ځکه چې مور مې راته ده رور مې راته حواله دی بچي راته حواله دي سوچ وکړئ عزتمندو دا مسافران دومره سختو سره دا پیسې ګټي او دلته یې ښځې او دلته مور او پلار او دلته بچي د عیش و عشرت زندگی تیرې او پیسې ضایع کوي او بعضې پکې جوارګرم دي نو سوچ کوئ عزتمند ولې دا ځي بار ملکونو ته زمونږ خو جنت ملک دی زمونږ خاوره جنت دی عزتمندو بار ورشه په دې بازار کې 10 روپو تخم دې سیډونو ته واچوه
چې سبا راځي د دې نالۍ مخې ته چې کوم دی د ټماټرو او دغه رنګ د دې سیزونو د بوټي راختلي داسې ملک دله خدای درکړی دی یو ګمله کې د 5 روپو تخم واچوه او یو څو ورځې پس ښایسته بوټی راختوي ورشه هغه ملکونو ته زرګونه روپۍ په یو بوټي باندې لګوي بوټي نه راخیږي شین بوټی نه راخیږي ولې دا نوجوانان تښتي عزتمندو دا د دې لیډرانو او کمرانانو د وجې نه تښتي هر ملک والا د عزتمندو د IMF نه قرضونه اړي ظالم زمونږ په سر قرضونه اړي او موږ ته هېڅ فایده نشته بجلی کله ای کله نه ګیس چې کوم دی 50% بیا ګران او ګیس نه عزتمندو سوګر ګیس نه د جمعې مبارک ورځ د نن کنه 11 بجې بمبي وبني چې سړی اولمبي چې د جمعې مونږ د پاره زلاټ 11 بجې د جمعې مبارک ورځ اسلامي سټیټ خو ورته پته ده چې د جمعې مونږ څوک اونکي او د په زړه باندې تور داغ لګي خو ورته پته ده چې په بعضې مذهبونو کې د جمعې مونږ دپاره لمبل فرض دي او دا فرض دي عزتمندو نشته دا نوجوانان غریبانان تکړه نوجوانان تکړه ډاکټران تکړه مزدوران هغه ټول تلي بارو ملکونو ته ولې ځکه دلته عزتمندو دغه لیډران ټول عمر دا پیسې خوري چې د هر یو پارټۍ دی ټول ښه مالداره دي او د ټولو بچي ښه په مزه کې دي خو دا قرض چې کوم علي دا زموږ د سرمنې نه وباسي ځکه ټیکسونه خو تاسو دکانداران ورکوئ دا مالونه والا هغوی خو مالونه نه راغواړي ټیکس خو تاسو ورکوئ او هر یو حکمران حکومت کړی دی یو سړی نشي ویلی چې زما لیډر چې ډېر ښه سړی دی ټول حکومت کړی دی ټولو نو په دې ټولو کې تاسو ټول ګناهګاران یې او ګناهګار سړی چې بار بار ګناه کوي هغه الله نه معاف کوي وایي بس ښه پکې خوشحاله تکړه سه څومره کرپشن دی څومره زیاتی دی عزتمندو ټول ګورو په دې و یو ځل بادشاه دربار مخې ته دا قیسه بالکل زمونږ په دې حکومتونو فټ کېږي د بادشاه یو ځل دربار مخې ته یو سیوان والا تیر شو آواز یې وکړو چې 1000 روپۍ کیلو مثلا هغه چې دا خو ډېر ښه سیوان به چې 1000 روپۍ کیلو دي زر وزیر له یو 1000 روپۍ ورکړې وه شو د 1000 روپو یو کیلو سیوان راوړه ښه سیوان راوړه هغه وزیر له چې ورکړې هغه 1500 روپۍ جب کې واچولې نیمې پیسې هغه وزیر ووالې او هغه 1500 روپۍ راواغستې او دا وزیر خزانه نو داسې چې کوم غټ ملازم و د ملازمینو مشر منتظم هغه له یې ورکړې 1500 روپۍ ویل ته ورشه دا سیوان راواله یو کیلو هغه له چې پیسې ورکړې هغه پکې یو 200 روپۍ خپل جب کې واچولې 300 روپۍ پاتې شوې هغه رالی بل چې کوم د هغه په کور باندې کوم پولیس والا یا فوجي ماما ناست و هغه ته یې ورشه لکه دغه راواله سیوان راواله ویل یو کیلو راواله او دا 300 روپۍ واله هغه له چې 300 ورکړې هغه پکې 200 روپۍ ځان له واچولې هغه چوکیدار ته وایي ورشه لکه بار سیوان والا دی ورشه سیوان ته راواله هغه سره 100 روپۍ پاتې شوې نو د 100 روپو د 100 روپو څه سیوان یو د 100 روپو سیوان دی که د ځمکې اسمان فرق وي خو چوکیدار ته خو پته وه چې دا پیسې ما ته را رسېدلي دي که ښه پوره کرپشن شوی دی هغه څه چلو که اوس د هغه هم زړه دی که نه هغه چې دا ټول دي ګټي او زه دې ساټم ولې د دې ټولو سرکوزو حفاظت خو زه کومه که د دې ګیټ نه دننه یو خودکش حملې والا اردن نه شو یا یو بم والا اردن نه شو نو دا ټول دله اوس وجې دا خو زما د وجې نه پاتې دي بادشاه څه ته وایي لیکن که د چوکیدار تکبر که تاسو ولیدلو هغه د بادشاه نه هم زیاتي کني اندازه د تنی شوی دی اسپیټالونو ته لاړ شي هغه سرو ټوپو والا سره میلاو شي والله چې ډاکټر به د نه هیر شي یا څومره فرعوني یا کوم اردلي ولاړي د گورنر یا د وزیر اعلی په هغه دغه باندې چوکیدارۍ باندې ولاړي د هغه وګوره سلام هم درته نه کوي نه ستا سلام علیکې نه کېنه قلتې مه کوه وایي سر ته کېنه سلام هم د نه خدایي سلام د نه نالي وایي قلتې مه کوه دې ته قلتې وایي وایي څه خوله چینګه چینګه کوې کېنه څه د ذکر ځای غوندې جومات نه دی وایي سر ته کېنه نو د 100 روپۍ راواغېستې ورته ویل چې زه به پکې څنګه کوم ځکه د 100 روپو سیو په 100 روپۍ څنګه هلې به دا بار راووتلو د ځان نه بیل وروره وزیر اعظم جوړ کو سیوان والا ته وایي ها د بادشاه کور مخې ته چغې وې دماغ دې کار کوي تا ته احساس نشته دی بادشاهي محل دی
چغې او سورې وایې 1000 روپۍ سیر 1000 روپۍ سیر 1000 روپۍ سیر او دا کار صحیح نه دی عزتمندو دا کوم کسان چې ډېرې زیاتې چغې وي اوس لوډ سپیکر یې خلکو پیدا کړي دي یقین وکړه په لوډ سپیکرو کې چغې وایي او د آیسکریمانو والا ګانې لګوي د مولا کور مخې ته مولا روزه که نه فرزانه درته آواز کوي دغه درته آواز کوي د دې په نوم خو دا یو اسکریم والا که نه ظالمه نو عزتمندو هغه سیوانو والا ته وایي بادشاه را لېږلی م چې دا سیوانو والا جیل کې واچوه دماغ زما د خراب کړه هغه چې دا واورېدل ویلې دا ټول سیوان والا خو د جیل نه مې ساته واړه واړه بچي مې دي ویل نه په سیوانو نه خلاصېږي ویلې قسم دی دا ټول سیوان نه دي دا زما د پوره 1 کال مزدوري ده دا ټول سیوان او دا زما د 1 کال خرچه ده نو 1 کال خرچه تا نه قربان تا له د مور پی دي یا تا دپاره حلال دي یا تا دپاره شیریني ده تا نه زار تا نه قربان دا ټول سیوان والا خو جیل ته مې وانه شي او بادشاه ته څه بهانه وکړه بادشاه ته اوس څه پته ده ځکه بادشاه د دې کیسو نه ځان نه خبرې پاگل خو نه دي ټول سیوان یې ترې راواغسته نو هغه وروسته هغه بل منتظم له ورکړه نیم سیوان یې ترې ځان له کېغوسته نیم یې هغه له ورکړه هغه ورته ویل که د ظالم بچیه د 100 روپو دومره سیوان وایي مړه امونه خوراو زړی مش مارا عام کاو ګوټیا مت ګنو هغه ویل چې بس دا صحیح ده بچاره سید بادشاه به خدمت کړي اگر اواغست نیم سیوان خپل بچو له ویوړو نیوی چې کم دی هغه مخ کې وزیر خزانه چې کم دی نیم هغه له ورکړ وزیر خزانه چې ویل لکه ماشاءالله څومره سیوان ویوړو بادشاه وزیره مونږ خو ټول عمر ستاسو خدمت کړی دی جی تابعدار هم کوي مونږ خپل طرف نه در باندې خرچه وکړه تا نظر جی سبا کې تاسو والی سبا چاله ورکړي داسې فلاسفرانی د دوی داسې خولي هغه له چې ورکړو هغه ښه مزېدار 1 کیلو ترې واغسته هغه 1 کیلو یې بادشاه له ورکړو او نور سیوان یې ټول ځان سره کېغوستو بادشاه له چې لاړې هغه ډېر حیران شو یار چې والله سیوان خلک دومره ګران خرڅوي 1000 روپۍ کیلو سیوان خرڅوي د ظالم بچي 1000 روپۍ د دې نه پته لګېږي دا عوام ښه مالداره دي ځکه د 100 روپو سیو دی او په 1000 روپۍ باندې ورکوي د دې نه سرمن ویستل پکار دي هغه پې ټیکسونه د پازه مقرر کړه هغه غریب نه ټول سیوان هم مفتو کېله د پاسه به اوس د حکومت چې بله پیټۍ راوړي بل ګاډی راوړي د پاسه به نور ټیکس هم ورکوي بادشاه غریب بادشاه غریب ورته به دې وایو چې اکم اصل غریب مطلب چې دا دومره ځان نه خبرې هغه پیسې د 100 نه 100 ته لاړې مفت سیوان د غریب نه واغستلو شو او دا ظالمان پیسې والي قرضونه والی او په عوامو ته تیل ګران کی پیاز ټماټر ګران کی کپړه ګرانه کی د روزمره د استعمال شي نه ګران کی موږ مولیانو لم به څوک الوان نه راوړي مخکې به الوا ډېره راتله اوس په مړو باندې څوک الوا نه پخوي وایي جي ګرانه د چیني پکې خرچ کېږي موږ د چیني نه بغیر یې پخوه ساده راوړه خو موږ به په هغه ځان ته دوړو خو څه خو کوه که نه ظالمه ان تاسو قسم وخورئ تاسو کې چې ته ماله چا الوا راوړې ځئ په قسم مې درته وویل تاسو کې چا الوا راوړئ او کنه ګورې دروغ نه وایو موږ ممبر باندې نو دا حال دی به عزتمندو نو د دې وجې نه عزتمندو خپل بچو باندې خپل ځان باندې په ټولو باندې رحم وکړئ او آینده داسې حکمران له وټ مه ورکوئ او چې داسې حکمرانان یې د سره ورکوئ مه په لار یو سیټ ته کښېنه او دغه رنګ عزتمندو چې کوم مخکې خبرې مې درته وکړې د خپلو بچو غم وکړئ بچو له پکار د پلار غم وکړئ دویمه مختصر خبره درته کوم عزتمندو اکثر نوجوانان د دې کرپشن د وجې نه بار ملکونو ته ځي په سمندرونو کې عزتمندو مړه شي په واورو کې تاسو تصویرونه وکتل د هغې د جسمونو نه واورې جوړ شوي الله وایي ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه هی زما بندګانو په هلاکت کې ځان ما شوئ نحن نرزقکم موږ تاسو ته رزق درکو غم مه کوئ و ایاهم ستاسو دی بچو ته هم ورکو ټولو ته موږ ستاسو د رزق من کړی ده خو خپل خواهشات کم کوي خپل اضافي خرچې کمې کوي خپل اضافي کپړې کمې کوي خپل اضافي چې کوم سوچونه دي هغه لږ راکم کو خپل بچي بار ملکونو ته په ایلیګل طریقه باندې مه لیږئ ولې د خپلو بچو دشمنان جوړېږئ د هغوی ځواني ختمه شي غریبانه بیا هغه دې ملک وخت هم نشي تېرولی او هغه نوجوانانو وایي نبي اسلام وایي چې تاسو د بحر رکوب مه کوئ الا غازیا او حاجا او معتمرا که حج لځي او بله لار نه وي یا غزا لځي یا تجارت له په صحیح طریقې لیګل طریقه باندې روان یو بیا کشتۍ کې ځي صحیح ده خو دا نورې لارې نه دي خپلول پکار انشاءالله په دې خبرو باندې به عمل کوو که الله دې عمل کولو توفیق راکړي مونځ کوو